لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه صدق الله العظيم أما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدمه ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم دار الشريف اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين مؤمنان لقيامت يوم الحشر يوم الدين يوم الجزاء ندي بيان مشروك يوم الجزاء وتزكوي جي أرشات وبدلي بديك ملاوي يوم الدين مطالع باك فيلي دين بدليته يوم الحشر حشر راجم كيدوت سمرا خلق جي آدم عليه السلام نوالي قيامت ترجب نا طول براجم
دا میدان بلگی دلی دیکھے بچہ تا بلڈنگ غر اس بنی دا خبری میں کلوی بلکل میدان با ہمواری طول ناشنا واقعات تی دا دغی ورزی سبازی اوزے روایتنو کیسا بلزے کیسے اوزے مفسرینو لکلی بلزے کلی کلی وہ کوشش کو چی اوزے نا یو خبر بلزے نا بلدا سی او مجموعی طور تاسو تا بیان کف دی دنیا کی پہا حدیث مبارک کی راغلی کلکم راعن وَكُلُّكُمْ مَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَتِهِ اریو سری شپن کی دی دخپلو گڑو تا پوس پتی کی گی اریو مشر دی سوک دی یو کس نا مشر دی سوک دا کور مشر دی سوک دا کلی مشر دی سوک دا علاقی مشر دی سوک دا صوبے او سو دا طول دا ملک مشر دی ارچانا ما دخپل خپل رعیت دا کنڈک دا دے تپوس بات کی نو پا دا غرز با دا تپوس کی گی و پا دا غرز با چا سر مشری نی دل تک خسوک مشری سو نو پا یو میدان با ٹول ولاری بربن مور بی بی تپوسو کو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ اللہ رسول وی دا خلق با یو بلتا نگوری وی دا سے ورز نر چی یو بلتا سوکو گوری یو بلتا بلا چا خیال نی بیا بولا جامعیم خدا پاک وری و دا چا با یو بلتا خیال نی دا سے ورز دا مشری کشری ممبری چیرمینی لیڈری دا اس بنی بس یو شان بای خلق دغه سيزونه پاغرز نه چریږي پاغرز بالا پاکلر لمن الملك اليوم بادشاہي صرف د یو رب ته لله الواحد القهار زه غوسناکته یو دی دا بادشاہي د چا مشری نشتا دا زمینی مشری چې کوم دی دنیا کې دا بمنی دا سه شکل بمنی بالکل نه یو دا الله پاک بادشاہي ده بس بیا دا حشر دا میدان بکم زیکی مخ کی جمعو کی ما تاس تویدو چی دا کافران با انکارو کیت او دا دوزخ دا برا نزدیش او دا ور دا غلمبار چی غوری نو کافران با طول کلمه شورو کی او دا دروغ دی ما استان انکار نہ نکلے ز کافر نو ز مسلمان اللہ دے منکلک مسلمانان کے میدان حشر بکم زے کی او دا دوزخ بکم زے کی چہ ردی دتے او نقشہ جوڑک نشام د ازما کچ را خورش نو دا ٹول با یو دا محشر میدان شی دا ټول عالم با پا دی ولاری دا ټول ملک با پا کیوی اول با خلق اغل تلال شی بیا برا خور شی دا بسم بیا چی گیر چا پیر دا میدان دا محشر دی نو دا میدان محشر نا اخوا با خود پاک دا دوزخ دا وو مزمک دلان دی چه دی دنیا تی تپش نر آرسی پا دی دنیا کی آغل تا دی لانتی نو دا با خدا پاک را نزده کی او فرشتی با دا دوٹی با فرشتو تا والا کی زنزیرون با تلگی دری یو یو زنزیر پسی با او یا او یا زر فرشتی اورا کاغی بی اورا بے ولی نو دا حشر دا میدان نا اخوا بے ولی گئی دا دوزخ برا نا بے رو رخ کتر را برا کی
خکته نمی ره برای کی بر می ره د جنت متعلق الله پاک فرمایلی دی عند سدرۃ المنتہا دا سدرۃ المنتہا کم ذکر دا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې معراج تطلو نو هغه دی دلیل دا پشپګم اسمان کې یو اونه د بیری چې ډیره زیاته غټه ده او ډیره زیاته خشته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا پتنګان او دا پرپرکی خو ډیر خشته یې پکې قسمه قسمه په هغې کې چې کوم ده پتنګان ګرځي را ګرځي نو دا به ډیر زیات خشته یي او دا به د سرو زرو وي حضور مبارک فرمایي دا پکې لیدلي دي دې شکل کې سرو زرو پتنګان یې کې لیدلي د دغې بیرې دونه غټه او مضبوطه به او دا اوسم دا حضور مبارک لیدلې چې یو یو بیره د هغې د چاټې عمره ده خوم چې ورته وایي او د دغې بیرې پاڼې چې دي هغه د اتي د غوږ عمره شي شپږم اسمان کې جلډې دي او د اومو اسمان نبر اسرانګي او د اسمانونو منځ کې کومه فاصله ده دې ځای نه اندازه لګ دومره غټه ده د هغې ځان له اندازې دي هغه ما چې ته معراج پرې حالاتو کې تاسو ته بیان کړی ده چې یو اسمان نه بله پورې سونه مزل دی نو جنت عند سدرۃ المنتہا هلته دی جنت او جنتونو کې قسمونه دي نو دا بیان چې قرآن شریف کې راغلی دی چې دا جنت د سدرۃ المنتہا سره دی نو دا جنت الماوا یاد دی کې قسمونه دي جنت الفردوس او نور جنتونه او دا جنت الماوا نو دا به د برنه زنځیرونه به ورته واچوي او فرشتې به یې راکاږي نو دا به ښکته راولي دوزخ به د ښکته نه رابره کړي جنت به د بره نه راښکته کړي داسې نقشه شوه میدان محشر دی نو هغې ته به یوه لار جوړوي چې هغه به د دې د پاسه تري د دوزخ د پاسه تري په دې به خلک وړي نو جنت ته به شي څوک به ابتدا کې وړېدی نه شي نو به غورځېږي څوک به سیټ کې غورځېږي څوک منځ کې څوک آخر کې او څوک به پہ لاړ شي اوس د دې میدان محشر دا وخت به څومره کان مقداره 50,000 سنه 50,000 کاله ورځ به دا خو به 50,000 کاله ورځي خو په یو حدیث مبارک کې راغلی دی چې چا باندې به دا اسانه وي او په چا به ګرانه وي په چا خو 50,000 کاله ورځ ده خو په چا باندې دا ورځ د مازیګر نه والې ماښامه پورې چې څونه ټایم دی به دونه وخت کې به تېر شي بل حدیث مبارک کې راغلی چې چا باندې به دا ورځ د دوه رکاتو په مقدار باندې تیر شي او چا باندې 50,000 کاله ورځ ده او د حشر هغه ورځ چې دی د هغې ګنټې وختونه عددې نه ډېر زیات دی د هغې خپل مقدار دی چا باندې به دونه لویه ورځ شي او دا خو مې مخکې تاسو ته ویلي چې خپلې خولي او اوښکې دا به انسان پوري داسې او څوک به پکې کم ځای پورې به پکې ډوبي او څوک به داسې
طرف لی پوزی پوری بیدا خپلی اوخ کی خوالی را غری دی که بلو بی انسان نبا جدا کی گی نه دا بار پوری دا سه حالات که بدا خلق پا تکلیفی دا دیر سخت و رزد دا پول بانی چه دا خلق تیری گی نسوک با بالکل آسمان دا بریخنا چه دا دق قشان با تیرش او سوک دا اس دا مزل پشان تیر سوک پیادا سوک پا مندا سوک دا قشان تیر چه روانی دیده اینا چه سوک روانی نو احادیثو کلا غری دا چه دا شکل بڑیر زیاد خشتی مزیدار او خوشبو با دخیری او پتا بلگی دا جنت تا روان دی او ملنامه با سر پخیل اس کی التا حکومت دا چاری دا خدای پاک دکن لمن الملک اليوم دا چا بدا مجال نی چی دا چار پارا دا خیل اس مقرر دا دی گسل اس مخ کی او دا چا گسل اس مقرر دا دی خیل اس مخ کی خدای پاک چی سواری غصی بکی او چا تا با گسل اس مانی او چا تا دا شار غالی ملاوی کی اللہ دے موسیٰ تھی دغ انسان چی خشتخ کاری انہوں دسر عمل نامو بم پا خلاص کی او خوشبویانی باتیزی دا جنتی ری او سوک با بد شکل لی بلکہ دا سی مراغلی چی دا خنزیران او دا سپو شکل کی انسانان بومی دا با پتہ لگی دا دوزخی دی دی با دوزخ تروانی مومنانو چا سره چې حساب کتاب کیږي نه بس څنګه یو روایت کې راغلی دی چې مور بی بی تاسو کړی دی د الله رسول صلی الله علیه وسلم دا حساب بس څنګه وشي او حساب خو بیا ونشي فبل حدیث کرا غلی من حوسب عوزب اللہ اکبر چا سر حساب کتاب وشو غرق شو دا اللہ دا حساب بس جواب سو پورکی نم دا غد شان مطابق چا عبادت کردی او جس اغن احمدن ورکری چا بدلی اسنا ان مخلوق بسو کی خالق لبس ورکی دی واقعاتو تا دا وقت با اعلانو شی چه دا مجرمان دا دی نیکانو نا بیلش پاک خلق بیلش او غلط بیلش وامتازو اليوم ایوها المجرمون بیلش دینا مجرمان امام ابو حنیفه رحمت اللہ علی او دا غط اخوا دا غط پریزگاری دی پا کوفه که اسیدلو چاوی چا پا کوفه که چا چیلے پا تکڑے طول عمر امام سیب دا چیلے غو خو نخونا دا چا تا غارا منی آغی لرنی چا تا آغی بچی نی دی یوی خبری نا اندازو لگوی چی دی بسو را تقوی و سو نا پریزگاری دا ټول یې مډیر پاکو امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه ډیر تیز صاحب کشفو کور کې وته ډوډۍ کې خودا وې دینه مال د حرام او بوی راغی وې نخولنه بیا کور کې مچا نخوا چه حلال خوری او لاسون خپیم پاک بچ ساتی پاک ساتی دکی پخپل دا اثر تاثیر بنده که خدای پیدا کی پا حدیث مبارک که را غلی دی المیدتو حوز البدنی دا میده چه دا
دا د دې بدن د پاره دیګه دا چې دیګه کې دی پاک او بور واچولې بمبو کې به پاک راځي رګونو کې به پاک راځي چې دیګه کې دی سور رنگ ور واچو بمبو کې به سور رنگ راځي چې پکې پلیتی ور واچو لټول بمبو کې به پلیتی راځي نو چې مې دې ترې پاک سیز ور واچو رګونو به دې ټول پاک شي دا غیر پرم تربیت پکاره چې سړی داسې تربیت حاصل کړي چې ټول پاک شي لاسونه خپې ټول نو بیا ګناهونه نه بچ شي هر څه ټول کار بسم شي کوم سړی چې ګناهونه نه ځان بچ کړي او د خدای عبادت کړي دا انسان که د رنګ نه ار څنګه وي دی به په خلکو ښه لګي رنګ به ښه نه وي په خلکو به ښه لګي ځکه د سره الله محبت کوي نو چا سره چې الله محبت کوي مخلوق باندې خلک القیت علیک محبتا منی موسی علیه السلام ته سره محبت وکړو نو د فرعون چې اویا زره ماشومان قتل کړو موسی علیه السلام باندې زړه ونه شو قتل خو ته پتره زمانه حکومت اوس د دنیا ظالم دی ایمان چې پکې نه یو تر کې خو ظلمونه او چې وته وکتل قتل زړه و نش حضور مبارک په کافرانو هټیک ته چې بد لګي نو داسې په دې ځان نه کان خلک خپه کیږي نه چې مونږ باندې باندې خلکو باندې مونږ بد لګو شیطان کده انسان په شکل کې دی او که شیطان دی خو بده خامخا مخالفت کوي په خو خلکو به خلک مونږ گزار تهجد گزار دی به خلکو باندې خلک بد به پنه لګي دا بعضې مرګري په یو خبره خطا کی دا تور تندی ښه لګي که بد وایه بد چې تندی توري دا ښه لګي که بد سیماهم فی وجوههم من اثر السجود دا هغې دا مطلب نه دی چې تندی به په سجدو توري دته کې عالمان طالبان په پوئږي دې ته وجوه وایي که جبهه ورته وایي مخ به یې په خلکو ښه لګي ځکه د شپې عبادت کړی دې تندي ته کې نه دی راغلی ګناهونه نه څوک ځان بچ کوي مخ به یې په خلکو ښه لګي د شپې عبادت کوي سهار لمونځ کوي مخ به یې په خلکو ښه لګي تندي تور سپین پکې نشته چې مخ ښه لګي تندي به هم ښه لګي تور خو څه ښه نه لګي دې ټکی ته ته خدای څه ویلي دي دې ته جبهه وایي دې ته وجوه وایي وجهه وجوه دلته د مخ ټکی راغلی د تندي نوم نه دی راغلی ګناهونو نه ځان بچ کوه پښتو د پښتنو دا ټکی د کتاب وایي کم نه کړ وایي د مخ سرې زیات دي د مخ روبې ډېر دي دا عبادت گزار دی په خلکو ښه لګي او د خبرې نه هم ته خلک انکار نه کوي دا مشران زمونږ ټول به پاک خلک وو حجرو جوماتونو کې به خلکو هره خبره منله وجه دا دی چې په خپله به د ګناهونه عوام خلک ګوري عوامو کې چې به د حجرې د جومات به مشر وو پاک خلک ټول خلک پاک وو کشر به هم پاک وو ځکه د مشر ادب به کو او مشران به هم پاک وو په خلکو به ښه لګي مومنان امام احمد ابن حنبل سے اگر ڈوڑے مسترد کبھی دا حرام و بوئی تیرا رہے کور کم چاونا خوڑا بے تپوسو کو چاگا ڈوڑے مسکڑا و یغمون دا دجلی دریاب تا ورزول دغل تا قریب دجلوا امام احمد ابن حنبل سے طول عمر د دجلی د دریاب میان بیا نه خوړل کبه نه خوړل اسې نه چې تاغه ډوډۍ خوړلې غ حرام دا په شریعت کې ناروا نه دی ګوري اچھا غي ځان ساتو ډېر پاک ساته بیا خلق اړي خپل خلکو اغي د شریعت نه هټ کر زیاته پابندي په خپل ځان کوله نو دا داسې خلکو عبادت بسونه خپلې
نخبر من إمام سب كولا تي إمام سب أرش با برمزان كي يو ختم كو القرآن الشريف او چا دا ویلی چې دوه ختمه به کول یو خو به خلکو سره تراو کې ختم کو او بل بچ دینو په دوه رکاتو کې به قرآن شریف خلاص نو چې پښمنه به شو دعا به کول نو دا سپینه ګیره به داسې ونیونه خدای پاک ته په دې بخنه کې نو ماته بخنه وکړي ابو حنیفه سره نعمان سره بل اس نشته صرف دا سپین بکری بس بدی په خاطر و ته بخنه وکړه ما عبدناک حق عبادتک استاد شان مطابق ما عبادت او نکړش چې کومه دغه تقوا او پرهیزګاری او کوم عبادت امام صاحب له خدای پاک تجارت کوو د کپړې نو ګټه ولا خدای خو ورکول زکه و یربس صدقات صدقات سکین خدای پاک ول ټول رز به دا غریبانو باندې دا تقسیم روانو هغه وخت سره خدای کاغذ زرو په نه وي د سپینو زرو د سرو زرو په کاسو کاسو به تقسیم ولې په خلکو کې نو غریبانو نه بچ خبر شو په خپل به غریب تشریف ولالت ماسختن درکات و نفل نیت اتلو سورة ياسين پکې شروع چې دې ځای راغی وامتازوا اليوم ايها المجرمون مجرمين د نور خلکو نه بیل شي امام ابو حنیفه سب په جلا شو دا گریوان دا جامع لم دې شو او دا کټ کې بیا بار بار وای پدې کې جمعات کې اذان شروع شو الله اکبر امام صاحب را پرې وته به وشه صرف پدې یو ټکی باندې ته محشر ټول واقعات نه صرف دې دا یو ټکی باندې وته محشر ذهن ته چراغ بیا د امام صاحب دا پوزیشن یو روایت کې راغلی چې کله الله پاک فرمایي لله الواحد القهار فرشتي به تختی د میدان محشر نه دوی یې نه او پیغمبران آدم علیہ السلام نوالی تر دی عیسیٰ علیہ السلام پر دی با خدای پاک په دربار کې رپی گی با نبشی کولی او حضور مبارک چی بیا سجده لگی نو دی یوی افتی پا مقدار با پا مقام محمود کی سجده لگی آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ المتقین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين الله منك طول بخا الله منك طول مافكا دي سخت طمونا تنجيني وخدايا باكا او گناهونه مو ډیر زیات دي خدای پاک خو تا ته معلوم دي او تر ته بخنه وکه اسی اسی مو بخه خدای پاک بخنه را توګه زمونږه بده په نیکو سره بدلی کا سونه مرګری د تستا د دربار د حاضرې د پر راغلی دي ته ټول ته معافي وکړه د حاضری قبول کړه واځه مرګری لری لری زین نه راځي الله سونه قدمونه او ساګانې غشتي د ټول قبول کړه ا دې بدله کې ټول ته بخنه وکړه ا دې په بدله کې الله پاکه د رزق وسعت را ولا د رزق سونه تنګید الله د هر چا نه لری کړه د ملک خدای پاکه امن او سکون را ولا دې کې خدای سونه نه هوست او سپیروالي د ګناهونو او د غلطو خلکو دی الله پاک دا د مخ نه لری کا پاک خلک مخ ته راواله چې ستانه یریږي ستانه نظام راول یا خلک خدای پاک سونه مرګرو دعا لپاره ویلي ټول ته دعا وکړي الله پاک دا ټول وجهتونه پوره کا دا انور شاه کور ولا نه جوړ دی وی دعا وته کې الله ته ولا شفا ورکي دا عزیز رحمان لا نه جوړ دی دا ته دعا وکړي چې الله پاک ولا شفا ورکي دا صادق مور دعا کې یاد کړي دا صدام مور دعا کې الله یو بخي ټول عجزان وبخي زمونږ د عبد الرحمن صاحب تر وفات شوی د په دعا کې یاد کې بهږي جنازه و الله پاک قبر د جنت باغچه او ګرځوه او د دې نور رضی د ترز وی وفات شوی نوجوان دعا وته کې چې الله پاک قبر په جنت باندې بدل کی الله د ټولو
بی حساب بی کتاب سرت جمدو زمون د ټولو وفات شو خپل خپلوان او والدین او د ټولو بغیر حساب کتاب نه ټولو حشر فرمای او ټولو سره احسان وکړه صلی الله علیه خیر خلق.